یو دا یو سوال چې کوم کړی د دې بزلګ وضاحت کوم ټیم ختم دی یو کسره لګیږي په خلکو دم اچي او معشوم بچه پر آنکھیں بند کرتا ہے پھر اور پھر کہتا ہے آپ کیا دیکھ رہے ہیں دا ڈگوسلی دی دے خل کو دا زن نے دغه جوکڑی دی چاہتا ویرا شب دی تلی کی رہتا غل خیم خل کی دشمنوں واڑا ول اب الرز میں یو کلپ کہتا یو مرگر رہتا راوی لے گئے چرتا یو کس دے بدبخت او سو کو لرا غلی دی چھو نغلا شوی دا آغا ہوتا کم معشوم تے ویلی دی چت دی زیتا گور بچیا دیگه تا تسوک کاری ناغا کم کس چه ماش ماش ماسی کنفیوز کده یو نفسیاتی غنی حربا دا خام خا انسان اس دی وریز دچ کله خلق گوری خلق کوئی گنی پلانی شه دی سی کان خلق کله وریز وخان خلق یو مشوره ناغا ماشوم بس چت وی دی شاخ فلانی دی آغا دوی تربورو خپل مینس کو ته دشمنی جوړه آغا ور پس راغه شاب مون ته مو خای هوس مون ته مو وخای کم کس ما دا وکړی دا داوا په ما شوی دا چت زیلی دلیما دلک ماته مخای چې زم د خپل ځان په کې وینم په دې تلې کې سو کوئی نکره ته خیمه سو کوئی کاغذ کې ته خیمه د دې خلکو نزان وساته ای داسي غا ډګوسلی دي د خپل عقیدې لګي مضبوطی کوي د دې خلکو باندې مگر زئی په دې خلکو بس مگر زئی ځان په خپل د موید اسکار او اهتمام کوي ساره ما خام اسکار د پابندۍ سره وای تلاوت کوي او د غرنګ ځان د موی پاغه دعاګانو چې ما حدیث کې راغلي او که ډیر شدید ضرورت راشي او سړی داسې کس لذي چې دم بیا چې نو بیا هغه کس له لاړ شه چې په قرآن او حدیث خو پوهه دی که نه عادي صحیح دم کې په قرآن او حدیث او آخري سورتونه به در باندې وایي سورې فاتحه به در باندې وایي او دا چې وایي د مور نوم یې څه دی او دا دی د غلي کلي دي وحید عبدالسلام بالی دا یو ډیر لوی عالم دی دې سیس کې ډیر ماهر دی د جناتو په دې مسله کې او د جادو په دې مسله کتابونه لیکلي دي هغه کوم کسان چې دا تپوسونه کوي ستا نوم څه دی او د دې د مور نوم څه دی دا جادوګر دی وایي دا جادو کوي لګیا دی سره هغه د مردو نوم سره سکار دی او بیا د دې خپل سره یو ترتیب جوړ کړی نه په قران کې نه په حدیث کې یو لوبه جوړ کړی دی خلک او کله وته په نو کې د تخکاری په کاغذ کې د تخکاری په لاس کې د تخکاری د سیزون نه ځان ساتل وکړ دا د شریعت نه خلاف کارونه دی او بس نبی علیہ السلام خو یو چاته مونږ نه ویني چې له کرا شتان غلا شو نبی علیہ السلام زمانه کې واقعیت راغلی سورې مائده کې واقعه قصه ذکر ده او سغی تذکرہ زنه شم کوله چې نبی علیہ السلام ته تراشه بده لاس کې رته زخیمه او یا ته لاس کې چتا ته کې زه وخیم دا خبره سی فزول خبرین دا خپل عقیده لګي مزیدار کی او د توحید باندې خواري او مهنت وکي صفونه برابر کوي.